اوریدونکو بیا هم ستړي مشي اګوزان سه څه فکر کوي چې نو پر دغه سیاسي او شرایط کې چې تاسو ورته اشاره وکړه د پاکستان یو ډول د نورو ملګرو پیدا کېدل امریکا څخه د واټن اخیستل او دلته د سیاست بدلون او یا هم د نورو هیوادونو په ځانګړې توګه د روسیې د یو ځل بیا د راپورته کېدو مسله د امریکې لپاره څخه بدله نوي کانالونه او یا هم د اړیکو نوې لارې کومې وي؟ او زه سولې ته په منفي سترګه بیخي نه ګورم. که له هر جهته ته په تلاش وي هغه په نیک پالبانې نیسم. تاسو ګورئ طالبان نن مشرتابه په سیاسي برخه په قطر کې پرته ده او قطر په آسیا کې د امریکې یوه مهمه جزیره ده او داسې یو مهم مملکت ده چې الجزیره هم له دې جایه چلوي چې په سلو کې نه نوي احتمالات دي چې د امریکې په مفاداتو باندې سرخي او د قطر د شاهي نظام موجودیت هلته بیې د امریکې له ترحم نه په ظواهرو کې امکان نه لري. هغه نفوذ چې امریکا په قطر باندې لري یوه زاویې دا کیدلی سي چې هلته زموږ یوه همسنپۍ چې په هندوستان کې په حربي پوهنتون کې موږ سره همسنپۍ و شیرمحمد ستانکزی هغه د دې برخې تقریبا مشر ده. احتمالا کیدلی سي چې د قطر حکومت یوه برخه همدا وي چې دغه نوی کانال چینل ته لار برابر کړی وي. دوم احتمال دا کیدلی سي چې د پاکستان رابطه د عربستان سعودي سره په ټول د تاریخ کې ډیره حسنه پاتې سوې ده. همیشه چې سعودي د کوم خطر سره مخامخ سوې ده اولین ټټر چې په اسلامي ملکونو کې هم په نظامي برخه کې او هم په نورو برخو کې ورته وهلی ده په سیاسي برخه کې هغه پاکستان کیدلی سي. د سعودي عربستان نفوذ په پاکستان باندې هم د هیرېدلو نه ده. کیدلی سي چې امریکې هغه خپل نفوذ چې پخوا په پاکستان درلوده امریکا د انګلستان له لارې نه چې اوس هم د پاکستان سره ډیره مضبوط او قوي رابطه لري او ویل کیږي چې د آسیا کې د امریکې ټول قدمونه د انګلستان په فرمایشاتو باندې اخیستل کیږي دا به بل اړخ وي او د عربستان سعودي نفوذ په پاکستان باندې بل او د امریکې مستقیم نفوذ په هغه برخه باندې چې طالبان دي او په سیاسي برخه باندې په قطر کې پراته دي دا یو بله برخه کې دی. دوه مسایلو ته یعنی د سعودي عربستان رول او نفوذ پر پاکستان او پخپله د امریکا بیا د پاکستان لریواله د امریکا څخه د نورو ادرسونو لټول د ځان لپاره سکا بیا هم پر بل ماین وای نه بیا هم د اجرتی قاطر په لور کې لوبیدل خو د امریکا له ادرس نه نه د نورو هیوادونو له ادرس نه بیا دغه چینلونه رښتیا هم څومره تر پوښتنې لاندې راوستلی شي که اجازه راکړئ یوه اړیکه واورو بیا به انشاءالله راشي یو ځای حاجي صاحب عزت میر زازای صاحب موږ سره په لیکه کې دا زازای صاحب ستړي مشی مهرباني. السلام علیکم جناب جزوان صاحب. علیکم السلام. تاسو ته تخنیکیم کورونو ته او محترم علی صاحب ته او د افغانستان قانون ولسمه ټول خلکو ته مسلمانانه ورسیږي مسلمانانو ته جناب جزوان صاحب خبره ده چې تاسو د چینلونو خبره وکړه نور علی صاحب بعضی نظرونه تاسو خپل دې خپل خبرې وکړې پکې نظرونه مخکل نظرونه دویمه خبره دا ده چې امریکان خو به موږ هېڅکله نه غلطېږو که نه چې یا زموږ طالبانو سره وغږېدو یا به داسې وکړو یا به هسې وکړو هغې نه خو هېڅکله باور ونه کوي او که طالبان دا باور به کوي هم ډېره غټه اشتباه به کوي ډېر غټ فول به کوي چې په دا ولسونو قانونو کې دوی کوم شی پیدا کړی دی دا به هم د لاسه ورکړي. طالبانو نه نوره غټه ودي تاسې تلویزیون د له لارې نه چې اورونو په لحاظ د خدای او قرآن دلته ټول مسلمانان مړ کېږي وروره ګوله پوه شو د افغانستان باغیره خلک مړ کېږي ځوانان مړ کېږي سپین ګیري مړ کېږي ښځې مړ کېږي دا څوک دی دا ویلې مړ شي د څه شي پاره مړ کېږي د امریکایانو په خاطر مړ کېږي د ناټو په خاطر مړ کېږي د پاکستان په خاطر مړ کېږي د روس په خاطر مړ کېږي د چین په خاطر مړ کېږي که د ایران په خاطر مړ کېږي چینلونه به موږ او تاسې هلته سیده شي چې پاکستان د کوم خلک ځان ته جلب کړي چین او روسیا او ایران داسې د مو سیاسین خجالت ده وباسي ګوره که دوی په د خپل منځ کښې دا بې اتفاقۍ نه کولی ده نندرۍ نه کولی همداسې وروسته څلور کاله ملاقاتونه یې کړي وای څلور کاله ایران سره ناست وای
څلور کاله وروره ګوله دی پاکستان سره ناست وی ټیټې جګې کړې وای ورته چا وروره په قرآن کا غیرات نه در تېر شم په قرآن کا خاورې نه در تېر شم خبره په دې کې ده چې راځه چین چې د امریکا کومه استفاده رانه کوي چې دا مو تاسې خپل منځ کې وکړو همداسې روسیې سره پکارو چې دا څلور کاله دی ناست وی کچرې کړې وای ټیټې جګې کړې وای چې وروره په لیاز دی خدای پاکستان تاسو مو سره ته وکړل چې تاسو سره وفا وکړي چین ته ووایي چې چې نه تاسو نن امریکا په موږ سره اوسله پاکستان افغانستان یې په ختم کړه دویمه د عربانو په شمول عربان خو امریکایانو ته تسلیم خال دی ولی صاحب ته پاته دی وروره ګوله هغه وروره د رسخاتیانو ټایمې چې شي وروره ګوله د مدرسو چې هلته خلاص شي وروره ګوله خپل مور پلار نه لور ورور زوی اجازه نه اخلي چې د دې امریکا د سمندر غاړې ته ځوان رسوي بېخ پاته بله زبرګم شړی کې پریش و مننه کوم اجي صاحب محترم دقیقا چې دغه یو خبره پکې ډیره خورا مهمه ده ټول تفسیر د قدر ورل ده خو دا چې نه باید موږ پر امریکا باندې غلط شو او باور وکړو په دې اړه به هم والی صاحب خپل تفسیر موږ سره ولري والی صاحب مهرباني زموږ مخکنی پښتنې ته نو په داسې حال کې چې ګویا پاکستان هم پخوانی پاکستان ده بیا تکرارېږي او امریکا هم هغه نفوس چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه ښایي له لاسه ورکړی وي بیا دې نه چینلونو یا کانالونو معاصریت به څومره وسی په دغه دوه د سعودي عربستان او په خپل د امریکا د نفوس زازی صاحب ته سلام کوم او خبرې ډېرې ښکلې وي متاسفانه چې د افغانستان سیاسونو د تعادل سیاست باندې کار نه ده کړی کله کله موږ پاکستان ته دومره لاس ور اوږد کړی ده چې هندوستان هم په مقابل کې درېدلې ده کله بیا هندوستان ته دومره لاس د سخاوت وروغت کړی دی چې بیا پاکستان په مقابل کې درېدلی ده د افغانستان د سیاسونو لپاره لکه چې زازی صاحب وویلي دغه تعادل په کار ده موږ باید داسې ونه کړو چې د یو ملک سره د دوستي په نتیجه کې دغه هغه ملکونه چې زموږ همسایه دي موږ ته نږدې دي او دا تر څو پورې چې د اسرافیل سور نه وي غږېدلی د موږ همسایګان د موږ باید سره ژوند وکړو په خی ولی صاحب دغه د تقابل مسله بیا هم د غبرګونونو مسلې ته زه اشاره کوم ستاسو نظر غواړم په ولرم تر 2014 کال پورې موږ یوازې او یوازې دو رقابتونو ته ډیر پام و یو د هند او د پاکستان دا رقابت متړيره هدا پوری یعنی دغه تعادل مو نشو ساتلی او نشو مو ساتلی کله به ور نګدي شو کله بل لري د بلغ برګون به ملزان سره ایجاد و بیا دویم تقابل دی روس دی امریکا او دی ایران او په زینو مواردو کې خود له 2013 کال نو وروسته تاسو فکر نه کوئ چې مونږ یو لور ته ډیر نګدي کېدو له اړخه دلته سیمیز رقابتونه رامنځته کړي دی سیمیز جګړې لپاره سکه ډګر مو افغانستان کړی اوس د روسیې اساسیت تاسو وګورئ هند هماغه ډول چین همدغه ډول حتی د ترکیې مسله د سعودي د ځینو عربي هیوادونو مسله تاسو فکر نه کوئ چې موږ نه یوازې چې هغه پخواني رقابتونو ته ډېر پام ونه کړ نوي رقابتونه او نوي تضادونه مو رامنځته کړل ځاځي صاحب خبرو کې دوه ښکلې خبرې وي یوه خپل ملت راجې وه چې موږ همیشه امید هغه چاته ونه لرو چې هغه د جنگ په شعار باندې دلته راغلی ده چې څوک وایي چې جنگ زما اول شعار ده او که بیا جنگ ونه سو که نتیجه یې ورنه کړله که پکې موافق نه سولم بیا سوله دوم شعار ده ځوان څوک چې دلته راغلی دي دې ملک ته که د دوی اول شعار داسې 80% کې په 80% کې صلح وای او دوم شعار یې د جنگ شعار وای بیا به موږ ورباندې باور کړیو چې دا خلک موږ ته صلح راوړي بل دا چې موږ ته قرآن عظیم الشان او اعلی جل جلاله په واضح ټکو وایي چې ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم امیدونه تړل په هغو خلکو باندې چې درته قرآن هم وایي چې امید مه تړه درته خپل ضمیر هم وایي چې امید مه تړه او شعار هم دغه وي چې ټوټه ټوټه به یې کم تیکه تیکه به یې کم ذره ذره به یې کم هلته ډېر امید تړل په کار نه ده ما لکه د ځاځي صاحب چې ویلي ډېر امید تړل اول په اعلی پورې بل د افغانستان په خلکو پورې په کار ده څو وخت مخکې ما همدا یوه طرحه هغه کړله وړاندې کړله اوس هم غواړم چې دوه طرحې وړاندې کړم یو دا ده چې په افغانستان کې قومي جوړښتونه د افغانستان د پخوانۍ بقا دپاره له ټولو نه مهم و زه ډېر وړکی یومه او زموږ په دا منطقه کې کوم زما کاکا یو متنفذ و
رئیس حبیب الله خان میده او کله کله بشید خلق په مابین کې په خو غربت هم دیرو جنگونه هم دیرو دا په بلچو وحال د په بو باندې جنگ وکدل د په پټی باندې جنگ وک په سولګونو معاملې جنگونه مراتل خو په سول کې به نه نه فساد متنفیزونه ته دیری کورونا ته دیری اجرو ته راتل البته به حل کده او لاس په صدابه عارض کېدل حکومت ته دا جوړښتونه متاسفانه چې اوس خلق په نشټ باندې حسابي یو پیشنهاد زما دا ده چې زمونږ قومي جوړښتونه اوس په افغانستان کې ژوند سوي دي هر قوم چې په افغانستان کې د کاغه په سمت شمال جنوب او شرق او غرب کده اوس په یو نوو جوړښتونه باندې راټول سوي دي یو نوو هماهنګي پیدا کړې ده او په دې کې تقریبا کال مخکې موږ ډېر کار وکړو ودرس لوی لوی قومونه چې هغه کې د قندار نیولې تر هرات او تر هزارجات پورې دغه سره تفاهم وکړ نو یو د حل لارې دا ده چې د قومي جوړښتونو نه هغه خلک چې د هغې منتخب خلک دي دا د حکومت په یو محور باندې راټول کړي موږ د حکومت رول هغه کوونه منتفي کوونه حکومت په راس کې او دا خلک له یو چتر لاندې د سولې لپاره دا خلک وړاندې کړي د دوی شاته د افغانستان ملتونه ولاړ دي که ټول ملت راپورته شي فکر کوم چې د افغانستان د سولې لپاره که په مطلق ډول باندې رانولي یو څه سهولت به ورته ایجاد کړي دوم د ځاني صاحب بیا خبره تکراروم چې هغه زمونږ خام سیاستونه دي یو څوک اخلو خو لس له لاسه ورکوو د چونګه خو د ټول غوندې ده چې که پنځه پکې اچو یغونه څلور بیرته خیزوي یو پکې پاتې کیږي د افغانستان سیاست باید داسې یو محور باندې راټول شي او هغه پاخي سیاستمدار داسې رول ولوبوي چې موږ همسایه ملکونه دې ته مجبور نه کړو چې د یو چا سره د ملګرتوب په نتیجه کې د هغې سل په سلو دښمني خپله کړو که تعادل په سیاست کې وساتو همسایه ملکونه په اعتماد کې وساتو امریکي کومکونه هم ورنه واخلو هغه هم منتفي نه کړو فکر کوم چې د تعادل سیاست کولی شي چې د همسایه ملکونو دښمني که سل په سلو کې ختمه نه کړي خو تر یوې اندازې پورې راټیټ کړي اوس راځمه اصل د تاسو خبرې ته فکر کوم چې په دا اوسنیو مذاکراتو کې چې دوی وایي دریچې او دروازې خلاصې شوي دي الله دې وکړي چې د رحمت دریچې او دروازې نور د دې ملت په وړاندې باندې خلاصې شي ما به همیشه دا د څلوېښتو خبرو کوله او څلوېښتو سره ډېر زه علاقه هم لرم په تاریخي لحاظ باندې او په دیني لحاظ باندې هم د افغانستان ناخوالو تقریبا څلوېښت کلونه پوره کړي دي یو امید خو ماته دا پیدا کیږي چې د احمد شاه بابا له وخته را په دې خوا که تاسو تاریخ ته کتنه وکړي په دې ملک کې څلوېښت کاله همیشه جنګ و نه دېرش څلوېښت یو څلوېښت او بیا دهمره وختونه سوله راغلې وه دور د الله سوله راولي خو بیا څلوېښت کاله وروسته دي بیا زموږ په زمانو لمسیانو خدای دې بده ورځ نه راولي دا د خدای بیا اخري سوله کې فکر کوم چې اوس په یو لحاظ باندې امریکا هم دلته تنګه راغلې ده تاسو پوهیږئ چې ورځ په ورځ باندې حالات خرابیږي په نظامي لحاظ باندې تاسو د غزنی حالت ګوري تاسو د فاریاب حالت ګوري تاسو د فراه حالت ګوري تاسو پکتیکا ګوري تاسو د افغانستان مختلف ولایتونه ګوري چې متاسفانه ښه خواته روان نه دي یو ورې که دا منطقي له لاسه ورکول شي احتمالا د طالب موجودات به هلته نه وي اوس اندړ زه یو مثال درته وړاندې کوم شاید په اندړ کې ټول پنځوس طالب هم نه وي خو د اندړ ساحه تقریبا د افغانستان د بعضې ولایتونو معادل ساحه ده بیرته د دې کنټرولول بیرته د دې نیول بیرته د په نظامي لحاظ باندې دا له قیودات لاندې راوستل دا ډېر مشکل کار ده یو پیشنهاد مې بل درلوده هغه پیشنهاد مې دا ده چې دا موږ په غزني کې تجربه کړی وو چې هغه ته زه سپینه ساحه وایمه سپینه ساحه په معنا د دې چې هغه ساحه نه حکومتي وي په مطلق ډول باندې او نه د طالب ساحه وي د حکمتیار صاحب د طرحې سره زما طرحه او دا خبرې مې فرق لري داسې نه چې مطلق یو ولایت هغې په کنټرول کې ورکول شي نه زه وایم چې د بعضې لویو قریجاتو نه یا د بعضې ولسوالیو نه د سپینې ساحې خبره که راشروع شي طالبانو سره دا په دې خاطر وایم دوه دقیقې ماته اجازه راکړي د دې شاته زه خبر لرم سپینه ساحه په معنا د دې چې دغه کلي ته یو لوی کلی ده لکه په غزني کې چې رباط و دا سپینه ساحه تقریبا د یو دوه درې کالو دپاره سپینه پاتې سوله دې ساحې ته هم طالب راځي دې ساحې ته هم حکومتي خلک ځي هم خپل کور ته ځي غیر مسله طالب هم راځي خپل کور ته غیر مسله دا هم هلته قرارګاهونه جوړوي بل طرف هم هلته قرارګاهونه جوړوي په شرعي لحاظ باندې ضروري ده چې هلته یو قیادت موجود وي محلي قیادت باید هلته قابل د قبول موجود وي بې له قیادته ځوند کول
بیا د جهالت ځان سره برابر دا د قیادت لاندې وځي دا به متفقون علیه یو قیادت په منطقي د کلي له خلکو نه تشکیلیږي دلته چې کله طالبان منځ ته ځي او کله چې عسکران منځ ته ځي کله چې مسخدار منځ ته ځي موږ په اسلام کې وای چې کله په منځ کې سلام ګرځي خی خواته چې مخ واړو په ځل کې باید وای چې د خی خواته کوم خلک په دې سب کې ناسي په دې د ټولو رحمت وي بیا چپ ته په چپ کې رحمت که طالب سلام ګرځي او رحمت په منصبدار باندې وای او منصبدار سلام ګرځي رحمت په طالب باندې وای او یو بل په فاتحه او په عروسی او په ودونو او په غم او خادی کې سره ګوري یو بل ته ګوري شاید دې زړونه دا فتوا ورته ورکړي که شرعي لحاظ هم نه وي چې د دې سړي په مقابل کې زوال جنګېږم زړونه د افغانستان د طالبانو د خلکو داسې سوي دي لکه تیږه مرګ داسې ولاکه ښکارېږي پخوا به چې یو سړی مړ شو هغه کلي ته به څلوېښت ورځې خوب نه ورته اوس دومره قتلونه کېږي چې حد او اندازه یې هغه ده زه هم چې یو ور دا زړونه مات شي چې موږ یو بل سره وګورو دغه د کمکي اختر مسله رښتیا هم یو بېلګه کولی شو که نه زړونه ډېر خورا سره نږدې شو خو متاسفانه بار له اختره بیا هم دغسې پېښې شوې چې دردونکی حالت یې رامنځته کړي خو په هر صورت کله چې دغه د دواړو لورو دغه یووالی سړی وګوري او له جګړې څخه ستړیتیا وګوري بیا سړي ته دا امید پیدا کېږي چې رښتیا هم دواړه لورې له جګړې څخه ستړي دي ولې صاحب یوه مسله ډېره مهمه ده لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې امریکا هم ښایي ستړي شوي اوسي امریکا هم ښایي تنګ راغلي اوسي نور له دغه حالت نه خو یو نظر دا ده چې هو امریکا ستړي شوې ده امریکا تنګ راغلې ده امریکا ولې تنګ راغلې ده او ستړي شوې له دې اړخه چې دغه مصارف راکم کړي خپل په څو جبهو کې باید جنگ ونه کړي دغه جبهې د جګړې باید یوه جبهه شي تاسو فکر نه کوئ چې سرمایه ګذاري پانګونه شوې ده د بل قدرت د بلې جګړې لپاره ځکه چې هغه داعش ده او لوی نوم ده د لوی جغرافیې لپاره ځکه نو طالب اوس باید ختم شي د طالب لپاره ځکه باید دومره لګښتونه او دومره سرخوږی د امریکې لپاره ځکه نه اوسي که دغه ډول یو فکر او ذهن وي نو بیا خو د اغه مرام ته چې صلح او ثبات مونږ نه شو رسیدلې یوه وړي کې واورو به ان شاء الله یو ځای راشو مهرباني ستړي مشه بله مهرباني ګرانه تاسو پلي کې کېسته زه فکر کوم چې څه ستونزه به یې کز ما غوړې مهرباني ها ولې څه مهرباني افغانستان داسې خبره د جبران صاحب چې هر څوک چې ورته راغلی دی بیا د خاورې نه خنه دی وتلی که هغه د چنګیز او که انګریز او که روس او که هر څوک بل ورته زړه کوي دا هم د اولیا او هم د جهاد ټاټوبې د تیګه تیګه د مجاهدینو او د شهیدانو په وینو باندې سره ده هیچ اولا که خاور زور نه لیدلی امریکا هم یقینو که خاور زور نه وګوري دا داسې یو سریخناکه خاوره ده چې څوک ورته راغلی دی بیا په کزړه وتلې نه دي ټوټه ټوټه سوي دي د امریکې دپاره د دې له موجودیت نه را په دې خوا په ټول عمر کې له ټولو نه اوږد جنګ د افغانستان جنګ ده دلته تنها د مصارفو کمول نه دي دلته د عزت ابرو او په دنیا کې د امریکې د نام و نشان خبره هم ده تاسو ګورئ چې کله چې دلته انګریز شکست وخوړ ټوله دنیا کې مات شو کله چې روس شکست وخوړ ټوله دنیا کې مات شو په افغانستان کې ماتېدل ته نه په افغانستان کې ماتېدل نه دي بلکې د دنیا په سطح باندې ماتېدل دي دا داسې خاوره ده چې که دلته یو څوک مات شي نورو جوی کې چې د هغې طاقتونه قوتونه وي هغې هم یو جرأت پیدا کوي وایي چې هغه غریب او تیکه تیکه او په پښو باندې لوس او په تن باندې لوس ملک مات کړی یم زه خو په تن پټ یم او زه خو په ټیکنالوژي باندې سنبال یم اوس په اروپا کې هم د امریکې پخوانی پوزیشن نشته اروپایان هم د امریکې نه ښه زړه نه لري د امریکې لپاره د مصارفو د کمولو ترڅنګ دغه مسله هم ده دوم د داعش او د طالب خبره په دې کې هیڅ شک نشته چې تنها بیرغ تبدیل سوی ده داسې له اسمانه کوم لښکر نه ده راکته سوی یا داسې چې موږ وایو د سوریې نه به داسې یو لښکر راغلي وي هغه به د داعش له نامه لاندې دلته جنګ کوي سپین بیرغ و فشار ورباندې راغلی ده چې تاسو دا سپین بیرغ په تور بیرغ باندې تبدیل کی خو اوس د سپین بیرغ او د تور بیرغ خواته دوه قوتونه ولاړ دي سپین بیرغ روسیې چین ایران او پاکستان او ترکیه ځان ته خپل کړی ده او تور بیرغ باندې که امریکا ته په تلاش کوي مخکې له دې نه چې هغه هدفونه ته چې امریکې ټاکلي دي چې لاړ شي د چین په سرحداتو کې مشکل پیدا کړي
لارشت دی روسیې آسیا میانه فکر کوم چې اول به د سپین بیرغ سره مخامخ کیږي دا به یو جګړه راځي چې د سپین او د تور بیرغ په مابین کې اوس خو اکبرزاده صاحب وضعیت تر ټولو کړکېچن شو مونږ کل طلب سره د صلح خبرې رامنځته کولې او کولې مو نو د طلب تر شا د غبرګولو کوم هیواد یا کوم لوری نه و نو اوس به بیا روسیا چین او پاکستان چې دواړه لورو کې لوبیږي طلب به پرې نږدي چې د صلح مسایل ته را نږدې شي او صلح توافق وکړي بیا خپل ملت راځم چې په دې کې طالب هم شامل ده او د افغانستان حکومت او خلک هم پکې شامل دي او همیشه دا خبره تکرار کوم تکرار احسن ده وای چې هوښیار ملکونه هغه دي چې خپل جنگ د بل په خاوره کوي او متاسفانه چې پاتې ملکونه یا په اصطلاح باندې به ووایم چې بې عقله ملکونه هغه دي چې د بل جنگ خپلې خاورې ته راوړي اوس د افغانستان بچی پوه شوی دی چې افغانستان خدای دې نه کوي هغه مرحلې ته روان ده لکه سوریه چې ده له یو خوا نه به یو تعداد تیارې راجګېږي وي چې داعش راغلی د ما په سرحداتو کې خطرناک ده داسې غواړه بل خوانه به نورې تیارې راپورته کېږي وایي چې طالب زما دښمن ده دا غواړم د داعش او طالب تر عنوان لاندې به د افغانستان د توپونو د بمباردونو او د اسلحو د ټیسټ مرکز ګرځېدلی وي زموږ په خپل حکومت باندې او په خپلو خلکو باندې دا غږ ده چې که موږ غافل واوسیږو که موږ ځانونه داسې احساس کړو چې دا مسله د افغانستان پلانای بود او پلانای بود او پلانای بود ول لري او دغه بعدونه ته منتظر اوسیږو دغه مرحله ته بیا رواني وي چې دا بل ټولنه ډیره سخته مرحله ای دغه صلح د خبرو په برخه کې هم دغه مثال د سړی یقیني کولای شي اوس هغه غونډې چې د امریکای پر مشوره یا په همکارۍ یا په مرسته جوړیږي هغه کې طالب ګډون نه کوي کنه یو ډول سعودي عربستان ناسته و د جاکارتا ناسته و عادي تورته نورې ناستې هغه غونډه چې بیا د روسیې په همکارۍ جوړیږي هغه کې افغان حکومت بیا ګډون نه کوي تاسو فکر نه کوئ چې مونږ واقعا چې خورا زیات واټن سره مخ یو دا ظاهري خبرې دي چې طالب سره مو چینلونه شته او طالب سره خبرې روانې دي او دا څه هڅې چې نړیوالې دي د افغان حکومت پر همغږۍ دي دلته روسیه د طالب او امریکا د هم پر هغه سیاستونو باندې فکر کوي چې ګویا دغه د صلح خبرې دي د چینل نه وړاندې لړ شي تاسو فکر نه کوئ چې ډیر واټن کې مونږ راغلي یوستي بالکل زه موافق یم چې په یو ډیر بد تقابل کې موږ واقع شوي ملت زموږ ده خاوره زموږ ده پیداوار د نورو ده که هغه د داعش پیداوار ده او که هغه د طالب پیداوار ده شاید نه داعش په ځان پوه سي چې زه څه کوم او شاید چې نه طالب په ځان باندې پوه سي چې زه څه کوم او شاید نه حکومت د امتیاز په خاطر باندې چې نه غواړم یو امتیاز له لاسه ورکړم او د روغې جوړه لاره د امتیاز په ورکولو کې وسنجوم دا طرف هم دا فکر نه کوي دا ورته وایي چې اصلاحه دې په ځمکه کې ده قانون اساسي مې ومنه اوس خو لږ ښه ده چې ورته وایي چې بې قید و شرط باندې راسئ زه فکر کوم چې هم طالب ته هوښیارتوب په کار ده په دې حساسه مرحله کې له ټولو نه زیات هم د افغانستان حکومت ته د امتیاز ورکولو خبره ډېره راجع کېږي چې افغانستان حکومت په دې باندې تمرکز ونه کړي چې یو څوک چې د ده په مقابل کې جنګیږي ډېره خاوره یې ورنه نیولې ده د هغې د قناعت لپاره پخوانۍ خبرې پرېږدي چې اصلاحه په ځمکه کې ده او راسه قانون اساسي ومنه په دې خاوره کې ژوند وکړه فکر کوم چې دواړو طرفونو ته هوښیارتوب پکار ده خپل مابین کې که هر څه له لاسه ورکړي خو یو ورور ته به یې له لاسه ورکړی وي اکبرزاده صاحب ډېره جالبه مسله یعنې د پوښتنې وړ مسله دا ده چې مونږ وایو چې طالب تر شا اوس روسیا ده او روسیا یې نه پرېږدي د ډېره حده پورې چې دغه د صلح خبرو ته حاضر شي او یا نتیجه پرې ورکړل شي خو دا طالب بیا هر هغه ځای کې له امریکایي چارواکو سره کېناستلی شي او خبرې کولی شي که نه خو افغان چارواکو سره بیا نشي کېناستلی یعنی روسیا یوازې طالب له افغان چارواکو سره یعنې له افغانانو سره ناستې ته نه پرېږدي که له امریکې سره جوړجاړي ته یې هم نه پرېږدي دا خو داسې هېوادونه و چې په قطر کې هم په ځینو ځایونو کې هم راپورونه خپاره شول چې له امریکایي چارواکو سره یې لیدې کاته کړي دي په ځینو موافق مواردو کې توافق سره کړی ده دا نو بیا څه خبره ده دا فکر کوم چې ډېر بې منطقې خبرې دي دا کومې چې موږ ګورو او اورو چې د خپل مسلمان ورو سره نه کېنو خو یو هغه چا سره چې هغه هم د دین دښمن ده او هم د دین ملت دښمن ده هغه سره کېنم زموږ د خلاصون لاره بیا هم تاکید کوم
کطالب دی روس په فرمایش باندې سرخی او د افغانستان حکومت دی امریکای په فرمایش باندې سرخی انا به طالب په دې ملک خاورو زګوري او نه به افغان حکومت خاورو زګوري بیا کوم په دواله باندې چې دی او خیارتو مرحله واخره رسیدلې ده کافی تجربه مواخستلې دواله ته پکار دی چې هغه توپک او هغه سیاست خپل جبته او خپل اوګي ته هغه توپک شي هغه هم دی روس او هم دی امریکای په خلاف باندې وی دواله ته وای چې تاسو زموږ د جنگ دی اوګډیدو مسؤلین یاستئ طالب یو خاطه جواب ورکړي د داعش له نوم لاندې بل خاطه جواب ورکړي افغان حکومت هم په هوش باندې راشي په امتیازاتو باندې رای ونوهي دغه خپل افغاني جامعه که خپل مابین کې سره متفق او متحد شي زاله کالی دی واغونځو غریب ژوند دی وکړو ما پرونه مې چې په حربي ښوونځي کې موږ ته شپږم سیم کې وم سیم کې یو جوړ درشي را کړی وي تر دولسم پورې مم هغه غوښتلې خو سرلوړی ژوند هم کاوه سرلوړی ژوند دی وکړو غریب دی وکړو خو د بل چا له قیادت او قمندې لاندې د خپل ورونو وژلو ته ملا ورته نه کړو تاسو نه هم مننه کوم تر بیا هم په لاس پارم سوکاله اوسئ.